will با I will زبا زبا walk پیدل تلل I will walk زبا پیدل زم زبا پیدل زم work کار I will work زبا کار کوم زبا کار کوم am یم I am ز یم ز یم cop پولیس افسر I am a cop ز یو پولیس افسر یم ز یو پولیس افسر یم alone یوازی I am alone ز یوازی یم ز یوازی یم angry قار I am angry ز قار یم ز قار یم armed وسلوال I am armed ز وسلوال یم ز وسلوال یم awake ویخ I am awake ز ویخ یم ز ویخ یم blind ړوند I am blind ز ړوند یم ز ړوند یم bored پوزې له راتلل I am bored ز پوزې له راغلی یم ز پوزې له راغلی یم brave زړور I am brave ز زړور یم ز زړور یم broke غریب اور مات I am broke ز غریب شوی یم ز غریب شوی یم clean صفا I am clean ز صفا یم ز صفا یم cared ټیک اور سم I am cared ز ټیک شوی یم ز ټیک شوی یم dizzy چکر I am dizzy په ما چکر راځي په ما چکر راځي dying مړ کېدل I am dying زه مړ کېږم زه مړ کېږم early وختي I am early زه وختي راغلم زه وختي راغلم first وړاندې I am first زه وړاندې یم زه وړاندې یم going روان I am going زه روان یم زه روان یم happy خوشاله I am happy زه خوشاله یم زه خوشاله یم loyal وفادار I am loyal زه وفادار یم زه وفادار یم lucky بختور I am lucky زه بختور یم زه بختور یم lying دروغ ویل I am lying زه دروغ ویم زه دروغ ویم needy ضرورتمند I am needy زه ضرورتمند یم زه ضرورتمند یم obese موټا I am obese زه موټا یم زه موټا یم quiet چپ I am quiet زه چپ یم زه چپ یم ready چمتو I am ready زه چمتو یم زه چمتو یم right په حقه اور صحیح I am right زه په حقه یم زه په حقه یم short وړوکی قد
I am short. زما قد وړوکی دی. زما قد وړوکی دی. Smart. چالاک. I am smart. زه چالاک یم. زه چالاک یم. Sober. پرهیزګار. I am sober. زه پرهیزګار یم. زه پرهیزګار یم. Sorry. بهنه. I am sorry. زه بهنه غواړم. زه بهنه غواړم. Stuck. انهتی. I am stuck. زه انهتی یم. زه انهتی یم. Timid. یرندوکی. I am timid. زه یرندوکی یم. زه یرندوکی یم. Tired. ستړی. I am tired. زه ستړی یم. زه ستړی یم. Tough. سخت. I am tough. زه سخت یم. زه سخت یم. Upset. خفا. I am upset. زه خفا یم. زه خفا یم. Young. ځوان. I am young. زه ځوان یم. زه ځوان یم. Last. ورک کړی. I have lost. ما ورک کړی دی. ما ورک کړی دی. Ignore. ناغرضه. Ignore it. په دې ځان ناغرضه کړه. په دې ځان ناغرضه کړه. Bad. بد. Is it bad? آیا دا بد دی؟ آیا دا بد دی؟ Far. لری. Is it far? آیا دا لری دی؟ آیا دا لری دی؟ Hot. گرم. Is it hot? آیا دا گرم دی؟ آیا دا گرم دی؟ New. نوی. Is it new? آیا دا نوی دی؟ آیا دا نوی دی؟ In. دننه. Is Tom in? Tom دننه دی. Tom دننه دی. Okay. ښه. Is Tom okay? Tom ښه دی. Tom ښه دی. Burned. وسوځید. It burned. دا وسوځید. دا وسوځید. Failed. ناکامه. It failed. دا ناکامه شو. دا ناکامه شو. Rain. باران. It rained. باران وشو. باران وشو. Snow. واوره. It snowed. واوره وشوه. واوره وشوه. Stinks. سخا بوی. It stinks. د دې نه سخا بوی راځي. د دې نه سخا بوی راځي. It. دا. It was okay. دا ښه و. دا ښه و. 3:30. درې نیمې. It is 3:30. درې نیمې بجې دي. درې نیمې بجې دي. یو. It's a TV. دا یو ټیوي دی. دا یو ټیوي دی. Cold. یخ. It's cold. دا یخ دی. دا یخ دی. Cool. ښه. It's cool. دا ښه دی. دا ښه دی. Dark. تیاره. It's dark. تیاره ده. تیاره ده. Dead. مړ. It's dead. دا مړ دی. دا مړ دی. Done. شوی. It's done. دا شوی دی. دا شوی دی. Easy.
आसान, it's easy. The आसान day, the आसान day. Evil, bad, it's evil. The bad day, the bad day. Fine, ha, it's fine. The kha day, the kha day. Food, خوراک, it is food. The خوراک day, the خوراک day. Is day, it is the day, the day. Good, kha, it is good. The kha day, the kha day. You, ta, is it you? The tay, the tay. Free, muft, it is free. The muft day, the muft day. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.